موږ کوشش کوو چې دغسی د اشغال څخه کم ځکی چې غصب سوی وي یا پارکونه غصب سوی وي یا نور ځایونه غصب سوی وي ان شاء الله موږ کوشش کوو چې دا ټوله دغسی بیدون د منګولو څخه خلاص کړو کار د غم د هیواد زخمی زخمی وجود خاطر ملن غواړي زخمی زخمی وجود خاطر ملن موږ تقریبا 15 چارایانې مو شروع کړی و چې دا تقریبا یو اتم یا نم چارای دی چې موږ جوړ کړی دی تزین کړی ده رب توکل پکار دی چې خدای ته ژمن پاتې شو یا بل هاری بریا نبر خمن پاتې شو په حقانیت به مو بیا ټوله نړۍ پېژنې صرف چخ پل زمیر تا کلا پتمن پتی شو هیوات ساتن غاڑی بیار غوان غاڑی لاست را وڑ بارم ران پالان غاڑی غم د ځان دی پکار پکار دی غم د هیواد غم د ځان دی پکار پکار دی غم د هیواد زخمی زخمی وجود خاطر ملن غواړي زخمی زخمی وجود خاطر ملن غواړي ایلا من سب پروا ای میړن یا غلیا لاس پلاس مکین پام زار دشم زار خاغلیا ایلا من سب پروا ای میړن یا غلیا لاس پلاس مکین پام زار دشم زار خاغلیا ستمبو زرگی او تقوا منم منم یارا جہاد وام لالاری اٹول جہان من لیا ہیوات ساتن غاڑی بیار غوان غاڑی لاست را وڑ بارم ران پالان غاڑی غم د ځان دی پکار پکار دی غم د هیواد غم د ځان دی پکار پکار دی غم د هیواد زخمی زخمی وجود خاطر ملن غواړي زخمی زخمی وجود خاطر ملن غواړي اوس دا خدمت اړتیا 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 د دانستا کی وسط عفات ستا د سپیڅلی غذا اوس د خدمت اړتیا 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 د دانستا چی وسط عفات ستا د سپیڅلی غذا دند سپیڅلې صوبې د دې ګټلې صوبې هم د عزت اوی